د سرپرست حکومت د پرسمیت پیژندنې په تړاو د نړۍ د وختنو په لړ کې دا ځل پاکستان وایي چې دغه هیواد تر اوسه د اسلامي عمارت د پرسمیت پیژندنې لپاره کوم ګام نه دی پورته کړی. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر په یوه خبري کنفرانس کې ویلي دي چې په دې تړاو نړیوال اجماع ته اړتیا ده. د افغانستان حکومت د پرسمیت پیژندنې په تړاو پاکستان تر اوسه په انفرادي توګه اقدام نه دی کړی او موږ غواړو چې په دې تړاو له نړیوالې اجماع سره سم عمل وکړو. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر له افغانستانه د ترهګریزو ګواښونو د پیښېدو د احتمال په تړاو اندېښنه څرګندوي. په دې تړاو دې عملي ګامونه واخیستل شي. د افغانستان سرپرست حکومت باید هغه لسګونه ژمنې له خپلو خلکو او نړیوالو سره یې چې کړي دي عملي کړي، څو داسې یو حالت رامنځته شي چې وکړای شو د افغانستان له خلکو سره مرسته وکړو. بلخوا اسلامي امارت وایي د اسلامي قوانینو په رڼا کې د خلکو حقونو او د هیواد ملي ګټو ته ژمن دی. امارت اسلامی خوب با مردم خود، با حقوق مردم خود، با منافع اولیای کشور، با اصول و ارزش های کشور متعهد است و همچنان با تمام کشورها یک سیاستی واضح و روشن داره که نمیخواه که از خاک افغانستان به هیچ کشوری آسیب و تهدیدی متوجه شود. و در مقابل شما در جریان هستین که تحریمات برداشته نشده و پولهای مردم افغانستان منجمد است. خود سرپرست حکومت ده پر رسمیت پیژندنی لپاره باید کوم ګامونه واخیستل شي؟ برای جهان ثابت بسازند که افغانستان یک حکومت قانونمند با ارزش‌های یک حکومتداری خوب را دارد و باید جهان با افغانستان و مردم افغانستان کار بکند. ایجاب میکنه تا بعد از حاکمیت طالبان در افغانستان یک اجماع جهانی در راستای به رسم شناختن امارت اسلامی صورت بگیرد. ولی آنچه که مربوط به ذرات پاکستان میشه در مورد افغانستان، پاکستان از حد خود میگذرد. که چه هم اسلامی امارت در نړۍ لوري په رسمیت نه دی پیژندل شوی، خو په کابل کې د یو شمېر هیوادونو سفارتونه فعال دي.